بس استاذ دي هاي السلام عليكم تاسو كم پټه نه ولاړې لاټین نه ان تو خوټ دی تاله خو پیټي تاله خو نه نون لیک پکار دی نو شریف مايانو والله دا مايانو والله دا ګورې جی دا دی جی دا سنا ګور استاذ دی انا ګور استاذ دا کم پټه سره یا کم ډیر پیسې ور گئی اره کا بھائی دا سي کار دی کنه چې دا وړ د پیسو دی نا جی گورے خا دس یا مخروران ہم نی روان جی و گورے پدشتو کی روان جی دا گورے دا زمون یا سنی می دا ایڈمن دے زمون گا جی ہاں ہاں نری جی ایڈمن خو غرا روان دے دا جی داشتے دے پیدل روان دے دا زمون ایڈمن دے ہاں تک می پٹے سرے سیبا نہ